مور خو به ان شاء الله ژوندۍ چې ته مبینه کنه فقط یو خبر درته وکم وی رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله جنت ته لاړ نو په جنت کې د تلاوت आवाज اوري دومره خسته تلاوت आवाज اوري رسول الله صلی الله علیه وسلم حیران پاتې شو د تلاوت لکم زینه د आवाज راځي کنه وی نو د ملایکو څخه پښتنه کړ د تلاوت आवाज د کم زینه درازي ملایکو ورته بیرته فرمایي چې دا د حارث بن نعمان رضی الله تعالی عنه आवाज دی رسول الله صلی الله علیه وسلم حیران پاتې شو خو په مدینه کې دی او په دنیا کې د څنګه جنت کې دا غز تلاوت اورم د اعمال شدیده کیڅ شي پویګ بیرته ورته څه وي وای دی د مور په خدمت کې تر ټولو مخ کې دی کمه اند مو ژوندې وي راځي په دې دنیا خدمت کو راځي په دې دنیا تاسو خدمت کو چې هغه در سو ژوندې په زړه کې درته دوايي همدارنګه حدیث شریف دی کنه وای چې د الله تعالی رضامندي د مور پلار پر رضامندي کې همدارنګه دغه خفغان د مور پلار په خفغان کې دی نو که چېرته میندې مو ژوندې والدین مو ژوندې خدمت یې وکړي کور ته راځي سلام ورته اچوه په مسکا ورسره مخ کیږه که یو خبره یې کوله ځینې وخت کې هغې سپینګیرې وي که نه فکرې کار نه کوي ورته وی بالکل صحیح ده هغه وخت کې ورته وکیږه وروسته چې حرامه شي ورته ووایي چې پلار یا مور یې دا خبره دغسې که موږ کړې وي دا تاوان دی یا مثلا دې کې زموږ ستاسو ګټه نشته نو په ډېر آرام سره پوهېږم هغې قناعت کوي خو خدای مکړه چې هغه یو وی تور ته دوه وایي که نه بیا دې کار خراب دی هم په دې دنیا هم په هغه دنیا والله روزي به روړې برکت به پکې نه وي هر شي ته به لاس اچوي لاس ته به دې څنګه راځي قسم په الله ما خپل په سترګو لیدلي دي چې د مور پلار احترام یې نه دی کړی اوس داسې وخت پرې راغلی دی کیدای شي دا ویډیو زما ګوري داسې وخت پرې راغلی په الله قسم چې هیڅ اولاد ورسره نشته دی هیڅ نشته دی سپینګیرې دی یوازې کور کې اوسېږي نو که چېرته دغه حالات دې په ځان لورېږي که نه نو احترام یې وکړه زه پوهېږم میرمنو د میندو تر منځ ډېرې خبرې راځي ډېرې جنګ جګړې راځي نو داسې حکمت باندې مخ ته لاړ چې هم میرمن خوشحاله وي هم مور درنه خوشحاله وي الله دې زموږ ستاسو میندې ژوندي لري والله تعالی دې موږ تاسو ناراضي شي او هغه څوک چې میندې ترې خفتلې دي استغفار وایي صدقې ورپسې وکړي خیراتونه ورپسې وکړي او الله ته دعا د مغفرت ورته وکړي السلام علیکم.